د لوی او بخون کې تختن تعالی په نامه قدر من لیدونکو هیله ده چې ټول براته روغ جو خوشاله او د صحت پر جامو سمباله اوسئ. تا د یوزل بیا زه مریم عادل او زما همکار حشمت نورزی به ستاسې په درانه چوپړ کې یاستو. نو هیله ده چې د پخلي خپرونه را سره تر پایه وګورئ. تاسې کولی شئ چې زموږ دغه پخلی پروګرام چې دی د رسمي فیسبوک پاڼې له لارې چې ستاسې پر سکرین باندې ښکارېږي کولی شئ له هغې څخه موږ د کومنټونه پرېږدئ، خپلې جالبې خاطرې را سره شریکې کړئ او همداراز که څه غواړئ زموږ په خپرونه کې میلمه شئ نو موږ به هم تاسې میلمانه قبول کړو. تر څنګ د دې چې فیسبوک دی نو یوټیوب کې هم کولی شئ زموږ خپرونې وګورئ. همداراز هغه کسان چې غواړي کوم ډول خواړه ورته موږ تیار کړو نو کولی شئ چې د هغې تصویر موږ ته راولېږي یا نوم یې هم راته راولېږي نو موږ به ورته هم هماغه خواړه تیاروو. او خاص کر دا خپرونه د پخلي دې لپاره ده چې هغه خویندې چې غواړي نوی پخلی زده کړي نو موږ د هغوی لپاره همدغه پخلی ترسره کوو. زما همکار حشمت ډول ډول خواړه درته اماده کوي. نو تمه ده چې تاسې هره ورځ چې په اونۍ کې څلور ځلې زموږ خپرونه خپرېږي، یک شنبې، دو شنبې، سه شنبې او چهار شنبې ورځو کې په شپږ نیمې بجو زموږ خپرونه لیدلی شئ. نو تمه ده چې هغه څه موږ تاسو ته په پخلي کې اماده کوو په خیر سره زده کړئ. نو نه پوهېږم چې نن څه اماده کوو خو له حشمت څخه به پوښتم او هغه هم ښار ته تللی دی نو دا چې له بازار څخه څه ځان سره راوړي د به هم وګورو. ویډیو یې وروسته له هغې بیا هم راسره اوسئ. پخلی مو دوام لري. لیدونکو ویډیو مې ولیدله چې حشمت ښار ته تللی و. دا چې څه یې له ځان سره راوړی دی خپله سټډیو ته راغلی دی نو زه به هم ورسره ستړي مشي وکړم. حشمته په خیر راغلې، څنګه ده ورځې تر دې دمه په خیر رسولې ده او ژمی ورځې شپې په خیر تېرېږي او که نه؟ تشکر، زنده باشی. به هم بنابی خود سلام های خود تقدیم میکنم. خدا کنه که جور و صحتمند و سرحال و در کنار فامیلایتان خوش آرام باشید. امروز میخواییم که ایره ما نمیخواییم، ایره به بینندای ما که فرمایش دادن از طریق فیسبوک و همچنان از طریق یوتیوب، از هر طریق شما فرمایش بتین، فرمایشتان قبول میشه. ما مغزا رو براتون آماده میسازیم. یک دوست ما کمون مونده بودن که بر ما بانجان سیاه شکمپور هم میگن و بانجان سیاه هم را با کوفته هم میگن. ایره به چی شکل آماده میسازیم، ایره بر ما آماده بسازیم. امروز ما براتون آماده میسازیم، بسیار آسان است. خودت خب تا بانجان رو به این شکل آماده ساختی؟ نه، ساده بانجان پخ کړی دی خو داسې بانجان مې نه دی لیدلی او نه مې خوړلی کله. نو دا چې زموږ یو لیدونکي تاسې ته یا موږ ته دا فرمایش راکړی دی او تا پر ځای کړی دی، تا څخه هم مننه کوم. نو لیدونکو تاسې هم کولی شئ هر هغه څوک چې غواړي موږ ورته په پخلي کې هغه خواړه چې تیار کړو نو کولی شئ نوم یې هم راولېږي، تصویر هم چې تاسو ته اماده کړو. نو مخکې له دې چې خپل کار پیل کړو، حشمته د مصرفي توکو پاکیج به وګورو. صحیح ده، دغه بانجانو تور بانجانو چې له کوفتې سره پخېږي. صحیح ده. نو لیدونکو زو دغه د مصرفي توکو پکیج به هم وګورو. تاسې هم خپل قلم او کتابچه را واخلئ، ځان سره یې هغه مواد لازمه چې دي نوټ کړئ، وروسته له هغې بیا هم راګرځو. د توربانجان د کوفتې غوښې سره مصرفي توکو پکیج: توربانجان، د کوفتې غوښه، پیاز، رومیان، دلمه مرچ، اوږه، تازه مرچ، رب، چکه، وچه دنیا، زیره، کورکمن، سرمرچ، تورمرچ، مالگا او غوړی. بیا هم خره غلاس لیدونکو د پخلی خبرون لیدونکو یاستې. نو تمه ده چې مصرفي توکو پکیج مو هم ځان سره نوٹ کړی وي او که نوٹ نه وي نو هیله ده چې له ذهن څخه مو ونه وځي. نو دغه د پخلی هم پیلوو خو مخکې له دې چې پخلی پیل کړو، حشمته درته ووایه چې څو ډوله بانجان دي، زده دي تور بانجان چې پخولی شي؟ بانجان به چند شکل آماده ساخته میتونیم، به شکلهای مختلف البته میتونیم آماده ساخته، ولی مهم شیست که امرا با کوفته چندین نوع پخته میشه، به چند شکل پخته میشه. ایر در برنامه بعدی انشاءالله خود برتون آماده ساختیم که به چی شکل ها باید ما میتونیم که بانجان آماده بسازیم. کو یک شکلش هست، ایره من بخاطر گوش کم پخته میسازم، خام داخل بانجان نمیگذارم. با چند شکل دیگه است که او رو به چی شکل که آماده میسازیم او رو باز بعدن باز انشاءالله میبینیم که به چی شکل ها ما آماده ساخته میتونیم.
نازاور علاقه مند هستی نیستی؟ زی طرف داریم اگه پا دی اساس چیزی نی وقت دست خواله وسی چه اگه یوازی توگه بانی انسان نشی خواله لیاده چه نی نوشه جان کوی بدی رازی نو کلا چه اگه مکس کیگی نو دی اگه بل خواله پر اساس بانی چه اگه خوخی که ممکن اگه بخوری نو زی در مکس خواله طرف داریم اشماتا او خوخی که هم او زینی پا کور که اماده کم خدا چه تنن بانجان دا غوخ سره چه کفته دا غی سره اوزه اماده کنی دا با هم بخیر سره زده کرم بله خوب گفت سیره یاد بگی انشالله خوب یک غذای مزه‌دار است و یک با چند شکل باز آماده میشه یک شکلش که امروز ما برتون آماده میسازم که داخلش باید باز کنیم داخل آب بگذاریم داخل آب و نمک باید خاطر از این بگذاریم که کم خود امو یک بگون بانجان کم تلخی می داشته باشه اون تلخیش از بین بره نو من به هم احتیاط کو چې خدای مکړه یا ملاس ونه سوزیږي یا هم پته شي زوبل نشولیدونکو نو تاسو هم کله چې پخلای کوي کوخه کړی چې ځان ته مو ډیر احتیاط وکړي ځکه روغتیا ډیره زیاته مهمه ده خدای مکړه چې یو ځای مو ژوبل شي نو بیا انسان ټول ورسره ناراحته اوسي نو تاسو هم ځان سره ډیر پام کوئ یقینا ځینې کسان دي په کورنۍ کې خپل طبابت خپله ډاکټري کوي وایي چې فلانی څیز ماته ښه نه دی یا زه دا ناروغي لرم نو ښه ده چې پرهیز هم که کوئ یا که ورته ووایي مخکې له مخې نه دي څه مخنیوی کوئ نو ښه ده چې ډاکټر سره یو ځل مشوره وکړئ په خپل سر له خوړو څخه پرهیز مه کوئ ممکن ستاسې بدن هغه څه ته اړتیا ولري چې تاسو ترې پرهیز کوئ نو ښه ده چې لومړی د ډاکټر په مشوره دوا واخلئ او ورپسې بیا د خوړو پرهیز هم ترې واخلئ نو د بدن بیلابیل غړي بیلابیل خوړو ته اړتیا لري نو تمه ده چې تاسې هم په همدغه ترتیب سره د هرې هفتې لپاره بیلابیل مهال ویش او تقسیم اوقات ولرئ ښه نو حشمت پیاز خو لومړی لږ ځان نیولی او ډېر سره شوي نه دي نو دا راته وایي چې ورپسې ډېر څه اضافه کړئ ښه اترک و اترک مو واچول هوګه مې واچول اوس پیاز دومره سره سوی نه ده باید دومره ډېره سره هم نه سي اوس به غوښه اضافه کړو غوښه خو د کوفتې ده که نه بله د کوفتې غوښه ده څه ډول دې دا ماده کړې ده اسمت دې په اړه هم لیدونکو ته ووایه ډېر شان پکې نه اچو دې د خطر چې غوښه کې کله چې کوفته اماده کوو هوګه او مرچک اچو ما هغه کې مې نه دی اچولی یوازې یوه دانه پیاز مې اچولی ده تر هغه چې دا کله چې غوښه باسو ماشین سه یوه دانه پیاز لازمه ده چې دا غوښه ټول ماشین سه وباسي نو حشمت دا به تر کومې اندازې سره کوو ښه دا باید سره کړو کله چې سره سو یوه دانه رومیان او لک هم روب خو اچو یا نه اچو یو دانه رومیان اچو نور یو دانه رومیان اچو یو دانه رومی اچو په اضافه کو یو رومی ها یو رومی او یو رومی بله یو رومی نه یو نه یو دانه یو دانه رومی یو رومی په کې نه اضافه کو خیر نو پختو بیت قوی وسی کنه شمت زکه ته زما شاګردی په پختو کې نو زه تا نه په پخلی کې تکړم کوم دا اوس مان اگزام واخلې خو خیر تب کې پاتې راځي په یم سفر نمرې وړې په دې برخه کې خو خیر زه به تاسو ربه په ما په خپل استاد کې ګورم ښه نو لیدونکو موږ به هم تور بانجان سپین کو تر هغې تاسې هم لنډه دمه واخلې موږ سره چېرته مزي بېرته راګرځو بیا هم ښه راغلاست لیدونکو تمه ده چې تاسې هم چیرې تللي نه وی او که تللي وی هم بېرته راشئ زموږ خپرونه وګورئ نو دا د پخلی مو هم پیل دی فکر کوم کوفته ماده ده او حشمت هم بانجان هغه مغز چې دی ترې ښکلی دی نو یو دانه هم پرېښود تر څو تاسو ته یې هم وښیو نو دا ده چې حشمت یې تاسو ته وښیي ښه با چند شکل یې میتونیم اماده بسازیم یکی به این شکل که داخلش باید باز کنیم به این شکل و اگر این شکل و به این شکل هم میتونیم که به این شکل داخلش نصب کنیم و از بر دو بغل داخلش بکشیم اینو به این شکل باید یک کم ایره کارت میزنیم این به این شکل و یک بغل دیگه از زیرم هم به این شکل یعنی یک این قسمت از زیر باید دور کنیم ایره به خاطر دور کنیم که مو رای بر ما باید پیدا شود که ما داخل از زیر به چی شکل ایره خالی کنیم بعد این با قاشق قسمت داخل از ایره یا مغز بانجان خالی میکنیم خدیر که به این شکل حشمت دا دی لپاره کو چې تر څو هغه د کوفتې لپاره ځای جوړ شي پکې کنه بله همو کوفته را که داخل از جاگزین میکنیم باید این مواد را از داخلش باید دور کنیم باش کوم یک ذره سخت هم است حشمت ما سره په خنه پیدا شو درست یکم خوب گفت سید هر پرسانه که از ما کردی از ما آزادانه هر پرسانه میتونیم خدیر خیلی هشمت تا چکل پخلای کهی که نه بله ازم سر کم زمزمه کهی پیش از اینکه ما برات زمزمه کنم خو خیر آشپزی هم دگردن هم هست زمزمه هم دگردن هم هست کل گب دگردن هم هست این داخل آب مگذاریم آب هم گرم هست بخاطر از این مگذاریم که
تلخی بانجانش یا باید از بین بره دایی و نمک اضافه میکنیم. خانو دایی دیل پاره چقدر ترخواله ایل منزل را شکنه؟ بله امو تلخی اگه بانجان داشته باشه امو رو باید برطرف کنیم. زما استاد محترم دیره گلاو کرده ویزه پخلای هم کم زمزمه هم کم توکه هم کم و خبره دسته ده چه کلا استاد ووسی ز فکر کوم شاگرد ته چرتیا نشته ده نو تاسو زموږ استاد یاستئ نو کیږي خیر دا زمزمه هم راته وکړئ حشمت نو موږ به واورو چې ته څه ډول زمزمې ځان سره کوئ ځکه یګان وخت انسان په اشپزۍ کې ډېر زیات پتنګیږي چې دا زړه یې تنګ شي بیا ځان سره زمزمه کوي. خو نه مکه اګان وخت زمزمه میکنم باز اشپزۍ کې میکنم بلخصوص وقتهایی که کس در نزدیکم نیم باشه خو ما حتما دق میارم دیگه باز اګان زمزمه میکنم پیشترم یک زمزمه کردم خود چونیدی خوشت آمد به خیالم به او خاطر میگی که باز برم زمزمه کنم. خب پیشترم زمزمه رو کردم مای من امشب چرا پنهان شدی جان من امشب بلای جان شدی چطور؟ خانو واه څه یو غږ خو افسوس چې لږ لنډه دي ویلې او بله دا چې فکر کوم ته پوخ عاشق یې نه وایې چې په څه بس چی په خپل پخلي ډېر زیات عاشق یې ځکه داسې ښکلې سندره دې زمزمه کړه د خپل پخلي ته چې مه کوه پوښتنه خو دا خو مونږ په دې درسره قناعت نه کوو خیر نن دې معاف کوو نورو خپرونه کې به ګورو لنډه دې وکړله هېڅ پوه نه شو څه دې ویلې. خو ای گپه ته ما یک 20% تایید میکنم. خو خودت آمادگی با چی داری؟ فکایی داری؟ خودت نشه که دوستان نگوین کل گپ شما در فکایی و در زمزمه تیری کردین ما نفهمیدیم که شما چی کردین. گوشت یک کم سرخ شده رو به سرخ شدن است نمک اضافه کردیم یک قاشق زرچوبه کورکمان او ده هم وچه دنیا دیر که نو دا دی وچه دنیا و کورکمان و ترسنگ سرمرچ هم دار است سرمرچ غلط می نیولی سرمرچ دیگه نه ما تو خود تور کردیم سرمرچ او ترسنگ تورمرچ تورمرچ دیر خواه نو دونگو تاسی هم پمدغ ترتیب چشمت لگیه دی دا دی نو پخلای با هم تاسی پخلا توگه کوئی انشالله اشمت و یو شاگر دو خواه کت مرتا گوندیو خواه ویده به همیشه چی خونزی تلاره بحانه بای کوره چیز ما پلار مرده و از ما نیا مرده اول پسی مکه خدای اما می مرده خاله می مرده خوار رز به بحانه که ولی نو یه ورزی دو تقریبا دری چلو رزی رخصت دوستان نپدی بانا خیسته و چیز ما نیکه مرده بلکل سایی ده؟ بلکل نو دای چی لکور راواتی نیکی هم مرسره ده نو گوری چی استاد پا مخواره غلای ده نو نیکیم ورته ویلی چې اله زویه پټشه چې استاد دې راغی تا خو ترې رخصتي اخیستې ده وایي چې نه پلاره ما ولې پټی ته پټشه چې ما ورته چې دا مړ سوی ده یک دونه یک قاشق برما بتین که ما قاشق قاشق پنجه نه قاشق درست است که داخل از این باید کوفته را بگذاریم خو ای را شما قاشق میگین ما یه پنجه میگیم من ورته پنجه وی خو فکر کوم تا ته هغه قاشق ښکاره سواد اخیستله ما خو درته دا نیولی وله خو درست است خو ایره خیر ایره بانک باز وقته که نوشی جان کردی باز خودت هم رای ازی غذا رو نوشی جان کو یا امروز نوبت ما لکه چې نن دلیا ده وته مونږ چې تاس اچوله ولونکو نن هاشمت را څخه وګټم تاسو باندې نو دا خوړه باندې دا چې کوي خیر هغه ورځ چې مونږ دواړه ولید نو دسی و چې تاس ما ګټله او خوشمت نه منله را سره وای چې زه نه منم خو بیا چې مونږ بیا تاسو واچو نو احمد وګټ نو ما نه منله خو په همدې ډول سره مساوي شول دوه ځلې ده وګټل دوه ځلې مساوي نه شوم بیا هم دا و چې مونږ خوړ دوه ځای چې تو دلت بود که امو گفته امو چیز پنجیر بالا انده و در قفه دست خود گرفت اول او رو سعی میکرد که شیر است یا خط و گفتم نه دیگه او رقم نمیشد باز مساوی شدیم امو روز لیدون کوز موږ پخلای هم په خیر سره تیاریږي خو که چېرته تاسو لږ حوصله وکړئ او راسره اوسئ یوازې مو پرې نږدئ خوندور خواړه به مو اماده شي په خیر سره هغه خواړه چې دوه ډوله غذا چې به تور بانجان دي همداراز کوفته ده ورسره هغه به هم ورسره اماده شي. ښه ماشومه داسې که شروعات جوړه نه کړي و خو به دې نه اضافه کړي نه هیڅ دیگه اضافه نکردیم یک کم روغن اضافه کردیم بازار کنار از این میتونیم یگان سبزیجات دیگه هم استفاده کنیم مثلا رومی کچالو یگان چیزای دیگه خب اینو میگذاریم داخل داش داخل داش مقصد لپاره در توام چې دایو به ازمای خشمت بله بالکل یک دانه مربوط خودت میشه سید خیر دک استاد چند دې تر لاسه کړی چې دې زایقه وګوري یو ځل بیا هم که یادونه وکړم چې شمت د څومره وخت لپاره دغه پداش کې کېګدو
ایره به مدت 20 تا 25 دقیقه داخل داش مگذاریم تا وقتی که آماده شوه و پخته شوه. باز میبینیم مشکل نداره که اگر دروازه داش هم باز کنیم مشکل نداره، اوخ یگان کیک میباشه، یگان چیزا که ما شما دیدن نمیتونیم. میره میتونیم کازادانه ببینیم داخل مواد که هم آماده شده نشدن. سیده بالکل سیده. نو لیدونکو موږ به هم درغی چیز موږ خوړه په خیر سره مده کیږي. لار به شوز موږ دی و هیوادوال پیغام به وروده چې د نننې خوړو پاړه چې مکس خوړه دی له کوفتې سره تور بانجان د دې پاړه به هم موږ د هیوادوال پیغام به ورو ورس لغی به هم راګرځو په خیر سره خوړه به ماماده. سلام زمانو محمد یار د کابل اوسیدونکو په دکان کې کار کوم. تور بانجان مو کوفته سر خو نه د خوړلې خو هڅه کو پخلی خبرون نه زده کو او لوشي جان کو. پیغام خره غلا سلتون کو د هیوادوال پیغام مو ووري د چې د تور بانجان هم در از هغه بانجان تور بانجان چې کوفته سره یوځای مکس پخېږي. نو تم له تاسو هم تر دې د مر سره ملوسي او د دې حشمت هم لګي د خپل کار تر سره کوي د څه کوي زبط لري پختم. حشمت څه خبرې دي؟ بله یا کم سیره باید خوب میده کنیم و یا هم از تراشک بکشیم یا به می شکل را با چاقو آماده بسازیمش. خوب میده کنیمش، داخل چکه اضافه میکنیم. بله و یک ساس تا وقتی که بانجان آماده میشه باید ساس آماده بسازیم. خب ایره من داخل چکه آماده اضافه میکنم. سیده باید این چکه را خودت خوب مکس کنی. دیر خواه دبت از او کما درست سمده. نو ساس به هم جوړه و نو مستی ورسر سنگه دیش ماده که چکه نوی خوب گفت است. اگر چکه در صورت که نباشه باز از ماست هم استفاده کرده میتونیم. خب یک قاشق نمک هم اضافه کنیم. خب مالگه هم ورسر اضافه کنیم. بله و هوگه خو یو عدد وکنه؟ نه دو عدد. دو عدد و پیمانه ولید خیر زکم پختنه هم وکړله. نو خیر هغه لیدونکي چې خوښه یې وي ډېره هم پکې اضافه کولی شي که نشمه ده کومه ستونزه نشته ده. خو هغه کسان چې ټیټ فشار لري هوږې څخه لږه استفاده وکړئ ځکه ګرمه ده فشار مټوي. خیر ژمي کې دومره نقص نه لري خو بیا هم هغه کسان چې ورسره اساس دی کم استفاده وکړئ. ښه صحیح دی. نو حشمت که چېرته په چکه کې نارنج یا لیمو هم ور اضافه وي کوم فرق لري که نه؟ یک متل هست میگه نه این فهم که یادم رفت یک قسمت میگه شیر کس نور است. وقتی که بوره رو کش یک جا کنی الان نور میشه. وقتی که امروی از که اضافه کنی خواهد من خوبش میشه. لیمو اضافه کنیم، یک دانه نارنج اضافه کنیم. اگه من به یوبل تلرو کنم وی غوری لا غوری. نو که چیر تاسو چیر نارنج روسی او یا هم لیمو وسی کولش اگه هم مور اضافه کری یعنی کمستون ستونزه نشته پکی. بله خیر لکه اینده سنجیم په کار ده کنه. خو ډیر زیات نه غزنی خلک به اسمت دومره یو کار ته زړه خوري کنه. یو کار به څومره لري وسی او یا به دومره ستونزه لري یا نه لري هغه به ورته چرت وهي فکر خو نه کوي چرت ورته وهي. نو هغه کسان چې اراده د پخلي لري غواړي چې زده یې کړي هغه خویندې چې همدا اوس مهال موږ ګوري بیا هم ورته یوځل ځانګړی سلام وایم او تمه ده که چېرته همدا اوس موږ سره یوځای شوي اوسې خپرونه نوي لیدلې کولی شي چې فیسبوک یوټیوب کې هم ګوري. بله بله شما میتونید که عرف غذایی را که خواسته باشین فرمایش بدین، ما براتون اینجا آماده میسازیم. صرف شما فرمایش بدید در قسمت کامنت چی در یوتیوب باشه چی در فیسبوک باشه در وقت بعد یک برنامه ما را بره ببینین برنامه ما را که دیدین در قسمت کامنت مسج بانین نام غذا را برای ما بگوین که کدام غذا را ما براتون آماده بسازم. خب داخل از این باید مقدار آب اضافه کنیم. او بخو فرق نلری که یخی بی کنه؟ نه مشکل نیست. سیده؟ اگر یخ باشه یا گرم مشکل نداره. خب لواب هم آماده است. بلده چه بانجان سنگه دی تیار بوسی؟ بانجان هم تیار است. باید پیش از این که من قالب از داشت بکشم یک جای برزو آماده بسازم. سیده؟ بلکل دون که تاسی هم چکلا پخلای که وینو کوخه خو کرده لکه از ماده همکار پسیر نظافت پکی مراد کری اگه گروڑی وچه دمیز پر سر وی نو تاسی هم اگه لمرای لری کری او رستم بیا دو دمز لپارا کار تسر کری زکا چی نظافتی و برخ دی ایمان دا اگه که پهار برخ که وسی نو تاسی کوخه خو کرده ده پخلی تر سنگ ده جون پنور برخ که هم نظافت سخه کار وخلای. نو فکر کوم بانجان هم آماده دی سر ده گفتی یک دانه ضرورت داریم ده هم وخلای. تشکر. نو فکر کوم په صحیح توګه آماده دي که نه؟ بله ځکه ما کله نه دیدلې که صحیح توګه باندې آماده هم نه یي. نو خیر نن خوند هم ته ګورې خو وروسته له خپرونې زه خوند ګورم که چېرته خراب نو په بله خپرونه کې لیدونکو ته یادونه کوم. بله درست است. خیر ایره من مزهشه میبینم باز گلهشه
باز خودت میتونی که چیز کنی؟ خب اینا لکه څنګه چې کولای شو لیدونکو دی خوړو سره ترکاری سلاد هم آماده کو او حشمت چې یادونه وکړله کولای شي که چېرته مو وریجې پخ کړي وسي ودي ویل حشمت چې لواب ورسره بیا نه پکارېږي که نه؟ باز در صورت که برنج داشتیم یا کدام غذای دیگه داشتیم باز نیاز نیست که همراه ازی لواب آماده بسازیم. نو دغه دی لیدونکو نن هم در ته په پخلي خپرونه کې تور بانجان سره د کوفتې چې مکس خواړه ول تیار مو کړل تمه تاسې هم پخلی را سره تر پایه لیدلی اوسي او زده کړي مو وي. خیر که زده کړي مو هم نه وي که غواړئ د دویم ځل لپاره یې وګورئ کولی شئ فیسبوک پاڼې ته هم لاړ شئ د پخلي او دا یو ځل بیا وګورئ تر څنګ د دې فیسبوک کې چې ګورئ یوټیوب کې هم کتلی شئ. نو لیدونکو زموږ د پخلي خپرونه هم کله چې عصمت د دې خوړو خوند ولیده ذایقه یې ولیده نو پای ته به رسېږي نو لومړی به د ده څخه واورو چې څه ډول ذایقه لري. فعلا ما باید مزې زیره ببینم. صحیح دی. نو لیدونکو د پخلي خپرونه مو ولیدله تمه ده چې خوښه شوې مو اوسي. صحیح دی. ما تا پاسخ نو ځان کردم. خیر خودت نموتو دانت یکم خیر وی هغه څه وایي که نه چې د صبر میوه خوږه وي زه به هم خپل صبر وکړم ستا د نوشي جان وي او بل دا چې مننه خواړه دې راته تیار کړم. تشکر زنده باشی. خو وخت برنامه مو به اتمام رسیده. بسیار یک غذای مزهدار است. واقعا ما بسیار کیف کردم که یک چله و سفید هم روی ازی باشه. خب بسیار زیاد کیف میگیریم. خب دوستان عزیز ناگزیر هستیم و شما خداحافظی کنیم تا برنامه آینده. شما را به خداوند پاک میسپارم. لیدونکو دا و د نن ورځې پخلي خپرونه تر بیا او بلې ورځې که د الله تعالی رضا وه او زموږ ژوند په نصیب و ستاسې په درنه چوپړ کې زه مریم عادل زما همکار حشمت الله نورزی حاضریږو. نو په پاک الله مسپارو. ښه وخت ولرئ. د الله په امان. له لیدلو مو مننه.